أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما يا حافظ أعني. ربي زدني علما يا حافظ أعني. ربي زدني علما يا حافظ أعني. پرونی سبق کې کوڅوک څه سوال کوي چا څه شک شوبه وي کني چې بیا زه سوال یو دو سوال زه وکم خپوي شوی خپوي شوی پرونی سبق یاد دی پرون موږ څه سبق ویلو تجوید څه ته وایي دخو تعریف سے کنا تجوید وہی ستا بذات خود تجوید معنی سرا ها کلی والی تا خیسته والی تا یو سیز خیسته کوله شاباشی او ها اوس تعریف کا تجوید تعریف سری یو جمله پکې د یې راکړه څوک ورته ور یاد کی هر حرف د خپل مخرج نه ادا کول دغه دنه صفات شو سره د صفات ادا کول ها او صفات ورسته وو ان شاء الله اول مخارج وو بیا ورپسې صفات وو ها لحن ستوي ها شاباش غلطه ته وي لحن څه ته وي غلطه ته وي او د لحن تعریف بیا د قران مجید د تجوید خلاف لوستل لحن شو غلطي لحن بیا په څو قسمه دي په څو کوم قسمه دي په دوه قسمه دي په څو دي چاته نمونه ورزي لحن جلی او لحن خفی اللحن جلی کی بیا سو غلطائی دی غلطائی پکې درې دي بیا په لحن جلی کومه غلطی را لوم بنای مګور کنه په یاد وایا دی یو ټکی په ځای باندې بل ټکی وایل دغه به څه شي درائم لمعا د قرآن شریف شروع کولو نه مخکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لوستل ضروری دي او په بسم الله او دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل ولې ضروری دي قرآن مجید کې یو آیت تیر دی متعلق چاته یاد دی فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم حفاظ کرام فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم د دې آیت اول هي سوای چاته نه یاد نه دي واذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم چې کله تاسو د قرآن مجید تلاوت کوئ نو اعوذ استعاذه کوئ د الله نه د شیطان پناه غواړئ ولی شیطان بیا څه کوي خیالات درته راولي کنه تعوذ بالله نه دی ویلي کنه تعوذ بالله ویلي و او کنه څنګه خدا خو دی خو ګور شیطان درته وي چې دیته وګوره دیته وګوره دیته وګوره و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم چې شیطان در نو تختی ها دا د قرآن حکم دی ها چې کله تاسو د قرآن مجید تلاوت کوئ چې کله تاسو د قرآن مجید تلاوت شروع کوئ نو څه کوئ تاسو د الله نه د شیطان پناه غواړئ ها نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم په دغه ځای کې ضروری شو ها
او په دویم او په بسم الله الرحمن الرحیم کې دا تفصیل دی چې کچری د صورت نه شروع کوي نو بسم الله ضروری ده. اخه دا ابتدای تلاوت ابتدای صورت کچری ته قرآن مجید ته تلاوت شروع کو او ته صورت نه شروع کې لکه سوره فاتحه شروع کې نو ته اعوذ بالله او بسم الله دواړه بوای څنګه چلوي سبب وایي او بل دا وسو دواړه وای کې یو بوای یو ځل بوای او کنه ته دی تم اعوذ بالله نه دی ویلي. ها ابتدای تلاوت او ابتدای سورت په دې کې اعوذ بالله او بسم الله ویل دواړه ضروری دي. ٹھیک شو کنه ورپسې سره ته تلاوت کې لګیا یا تلاوت ابتدا ده خود سورت درمیان دی لکه ته یو لسمه سپاره واست شروع کې یا تعذرون الیکم نو دا ځکه به تاسو کې او تر علی قرآن مجید دراوغه یو لسمه سپاره شروع کې یا تاسو روزانه چې کوم تلاوت کوئ کم سبق له تاسو راځي نو روزانه خو صورت نه شروع کوي کنه سوره بقره ځان له درنیمو سپارو دونیمو سپارو باندې مشتمل ده نو چې دا تاسو راشي یو سبق ته کېنئ نو تاسو بسوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله ضروری نه ده چې وای کدی وینې نو بهتره ده ښه خبره چې اعوذ بالله بسم الله دواړه ویل شي خو که او دې نوي ګناګاری کې پینا تاسو په خبره پوه شئ کنه روزانه چې موږ کوم سبق وو کنه او چې را شو کینو او تلاوت شروع کوو نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم سره به شروع کوو چې کله موږ د سورت په درمیان کیو په منځ کیو او که سورت اول نه شروع کوو نو هغه بیا خو سوره فاتحه مې درته مثال درک چې هغه کې به اعوذ بالله او بسم الله دواړه ویل شي. او دریم سورت کوم نه چې تلی گیای تلاوت دکو او یو سړی راغی تا نه خبره تاسو کو یا قاری صاحب نه تاسو کو هلکه پرون چرته تللی وی ولې لیټ رالی ولې نا وخت دی کو وخت باندې راځه او تا ول جواب ورکو نو بیا بسکه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ضروری ده بسم الله ضروری نه ده. زمون خلق سکی بسم الله الرحمن الرحیم وای اعوذ بالله پریدي او تعوذ چې د الله جل شانه حکم دی چې کله تاسو قرآن مجید تلاوت شروع کوئ نو تاسو څه کوئ د شیطان نه پناه غواړئ دیسو کې راشي تا به ګډوډئ ذهن بدل ګډوډئ کله بدل خوب راولي کله بدل ستړی کوي کله به په ذهن کې موبایل راولي کله به پتنګان راولي کله به بلورای راولي کله به چې مرګره خو دلته کرکټ کوي او تلته کې سبق ته ناس زر زر وای بس تخت شابه نو په دی وجبانی چې ستا په تلاوت کې زړه لګي ته بس کې تعوذ وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وای خوش درې سورته مې ته وای اول سورت سره چې ته تلاوت شروع کې او سورت هم شروع کې نو دی وخت کې اعوذ بالله او بسم الله دواړه ضروری دي. خلاصې دا راخه ته تلاوت شروع کې خود د سورت درمیان نه شروع کې یا تعذرون الیکم نه نو ته بس کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بوای بسم الله ضروری نه ده کدی ویل نو بهتره ده خو ضروری نه ده. او بل دریم سورت درمیانی سورت درمیانی تلاوت درمیانی سورت چې ته تلاوت کې او یو سړی سره خبرې کړې د هغې جواب دی ورکړه بیا به ته اعوذ بالله وای بسم الله ضروري نه ده. خو په دې د دینه سوره براءت چې کوم دی دا مستثنا دی سوره براءت دا تینا مستثنا دی په هغې کې قرآن مجید کې هم بسم الله لیکل نه ده نو چې هغې کې قرآن مجید کې بسم الله لیکل نه ده موږ به هم ورسره نه وایو که هغه ته په ابتدای تلاوت په ابتدایي صورت کې بیا به هم بسم الله نه وای صرف اعوذ بالله به وای او کته په درمیان تلاوت درمیان ابتدای تلاوت کې بیا به هم ته نه کې ها یو صورت پاتې شو درمیانی تلاوت ابتدای صورت سلور صورتونه ټوټل جوړیږي سودی سلور دي ابتدای تلاوت ابتدای صورت لکه سوره فاتحه در ابتدای تلاوت
بیا درمیاني صورت لکه یعتذرون الیکم نه بیا درمیاني تلاوت او درمیاني صورت لکه تاسو سره چا خبرې وکړي او بیا دی درمیاني تلاوت ابتدایي صورت نو دی کې درمیاني تلاوت ابتدایي صورت کې با بسم الله الرحمن الرحیم چې د هر صورت مخې ته لیکل شوی دی هغه ویل شي بسم الله باندې شي ویل بیا دا سلور صورتونه ټوټل جوړیږي ورسې دی خبره څه مشکل پکې شته پوه شوي کو بیا وامه ها نو دا سلور صورتونه ټوټل جوړ شو او په دې سلورم صورت کې چې ته تلاوت کې سورې انفال ختم کړو او بیا سورې برا شروع کې نو دا د تلاوت درمیان شو کنه د تلاوت درمیان شو او د صورت ابتدا شو په دغه وخت کې به هم بسم الله الرحمن الرحیم نشي ویلې ځکه چې تل لیکل شوی هم نه ده او بل دا د الله جل شانو د طرفه په کفارو د غضب د پر نازل شوی دی نو دې کې د الله نه د رحم سوال نشي کېږي د الله د رحمان او د رحیم هغه صفت بنشي بیانې دي بیا سرو 15 آیات رکوع پورې ته د سورې برات وی او هغې نه بعد بیا تا تلاوت بس کړو او بیا په بل ورځ باندې د هغې تلاوت شروع کړي نو بیا به د معمول مطابق به بیا هغې تلاوت شروع کیږي په اعوذ بالله سره او که بسم الله ورسره وای نو بیا خیر دی خود ابتدایي رکوع چې کومه دغه کې به ته بسم الله الرحمن الرحیم نه وای ښه د سورې برات دا ځان له دغه دی د قرآن شریف شروع کولو نه مخکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لستل ضروری دی ځکه چې دا حکم د الله دی واذا قرأت القرآن واذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم چې کله تاسو د قرآن مجید تلاوت شروع کوئ نو تاسو تعوذ وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي او په بسم الله الرحمن الرحیم کې دا تفصیل دی کچری د صورت نه شروع کوي نو بسم الله ضروری ده لکه ابتدایي تلاوت او ابتدایي صورت نو بسم الله ضروری ده دا یو صورت شو هم دغه شان کچری په لستو کې یو صورت په میز کې شروع شي یعنی درمیان تلاوت ابتدایي صورت نو بیا هم بسم الله لوستل ضروری دي ځکه چې تل بسم الله لیکلی دا او د دې بسم الله متعلق علماء اختلاف تلوت کې فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله کې د علماء لغوي اختلاف دی د قراء بعض قراء وی ته من کر راغلی کتاغی کر راغلی تو بسم الله الرحمن الرحیم کې د علماء لغوي اختلاف دی چې دا د ټول قرآن مجید یو حصہ ده او کنه د هر یو سورت یو حصہ ده بسم الله الرحمن الرحیم د قرآن مجید د هر یو سورت نه اول لیکل شوی دی کنه نو دا د هر سورت یو حصہ ده او کنه دا د قرآن مجید یو حصہ ده نو تاسو به په تراو کې اوریدلی وي چې حافظان کوم دي دای چې تراوی ورکې لوی دای څه کوي دای صرف یو سورت مخکې بسم الله الرحمن الرحیم وایي په ټول قرآن په ټول ختم کې یو ځل بسم الله الرحمن الرحیم وایي د سورت نه اول او اکثریت چې د بسم دا د قل هو الله احد نه مخکې وایي او بعضی دي چې هغه د سورې بقره نه اول شروع کی بسم الله الرحمن الرحیم چې د قرآن مجید عام تلاوت کې نو دا د هر سورت جز دی د هر سورت حصہ ده که چېرته قرآن مجید تلاوت کې ناسته او تا بسم الله الرحمن الرحیم د سورت نه اول اونوي نو مطلب دا چې دا یو آیت تا د قرآن مجید کم کو خبر اورسېدی کنه
بسم الله الرحمن الرحیم د تلاوت په موقع باندې د هر سورت یو آیت ته یو جز دی د دینه بغیر سورت نامکمل دی څه سوچته کنه تاسو خبر وریدا پوه شئ بسم الله الرحمن الرحیم د تلاوت په دوران کې د هر سورت جز د حصہ لازم بوي کدی اونوي نو د قران مجید یو آیت تی ختم کړو او دی نوی ګناګار شي پتی باندې د مانزه د پاره دا حکم دی چې په مانزه کې یو ځل ویل په ټول قران مجید په ختم کې یو ځل ویل دا کافی دی ساس خبر ته سوچته تو وې ګل ما سوې ما څه خبر وکړه توجه کوه خو شي بسم الله الرحمن الرحیم د تلاوت په دوران کې د قران مجید د هر سورت حصہ ده او په قران مجید تلاوت کله په مانځ کې وی نو بیا د هغه د ټول قران مجید کې یو ځل بسم الله الرحمن الرحیم ویل شو د ټولو غاړه خلاص د ادا شو بیا د هر صورت اول کې ضروری نه دی ښه تاسو خبره پوه شئ دا به سبا تاسو کوم ښه او چاله نور دي ډبوم به یو نه به تاسو کوم نن خو می دغه سي عام تاسو کنه چې چاله ورزین وایي او سبا به زه ډبول کوم ښه تاسو توجه نشته بيخي دا ځکه زه ودرېګم توجه نه کوي تاسو ها خو په دې دویم صورت کې د سوره براءه په شروع کې به نوایي او کچري د یو صورت د میز نه لوستل شروع کړي نو بسم الله لوستل بهتر دي او ضروری نه ده لکه د صورت د میز نه لوستل شروع کی ابتدای تلاوت درمیانی صورت نو بسم الله لوستل بهتر دي ضروری نه ده خو اعوذ بالله په دې حالت کې هم ضروری ده ابتدای تلاوت درمیانی صورت بسم الله ضروری ده او اعوذ بالله ضروری ده بسم الله ضروری نه ده پوه شوي که پوه نه تپوس کوئ ښه نن نمون قرآن مجید اول نه شروع کوو کوشش وکړو چې ختم وکړو ښه نو تاسو به ځان ته قرآن مجیدونه راواخلئ تلاوت به هم کېږي ورسره به ختم هم کېږي او بیا به زه روزانه به چې مخارج ختم شي بیا به یو کس راولم او هغه نه بدلته کې سبق اوروم او مخارج ورته برابروم نو خداره چې مخارج او دا صفات چې کوم دي دا یاد ساتئ ښه اوس تاسو کوم زه اوس قرآن مجید تلاوت شروع کوم د سورت نه شروع کوم سبا وامه دا اولنې سورت ته ابتدائی تلاوت ابتدائی سورہ دی کې اعوذ بالله او بسم الله دواړه ضروری دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.